راته مولا تل نو اتو ورځې تقریر وکړو. پاتم اورس پکې یو بوډا غوندې او جړل چې وی جړل نو دې ملاړه کې خیال وکړو چې والله اثر پې وشو. دا د سپینګیری چې اثر وشو دام ډېرا ده چې تقریر بس کو بوډا راوغوښتو چې ماما کومې خبرې در باندې اثر کړی و چې ودې جړل. هغه ورته وایي چې ملا صاحب پوښتنې ما کا پوښتنې ما کا اوی چې نه ما خو مسلې ډېرې وکړې که نه په تا کومې مسلې اثر وکړې. وایي چې وشوه زړه مې چاود دی ما مې زړګای لټاوه ما مې زړګای لټاوه. وایي چې نه ما خو ډېرې مسلې وکړې په تا کومې مسلې اثر وکړو. وایي چې ملا صاحب مسالو خلا کا پوهیم ما یو ورغومای و ورغومای ورغومای پېژنې چیلے د چیلے بچی ته ورغومې وای پریدای جبک ما یو ورغومای و ډېر پستا گیرای وا غریب مرشوای دا تو چې دا مسالې کړې و ما دې ته وکت نو دا پستا گیره دی چې خو څاوله نو مالا مې ورغومای را یاد شه. نو ملا صاحب په مسالو نه پوهېږم کما کلیم ژاړو مې په ورغو مې پسې کړی دو نو ملا صاحب په مسالو نه پوهېږم کما کلیم ژاړو مې په ورغو مې پسې کړی دو نو زه داسې ملا ذمهوار نه یم لکه تیراتې ملالا. قاضي صاحب خیال وکړو چې کدا خو عالم خو دی او که د چرچا د علم وشوه بیا زما متبری ختمیږي. چې ویل کوه ملا صاحب باس بکو کپړ مې کړې تختې به و کپړ دې کړم تختم. ملا خیال کړی چې ما منطق او ریاضي او حکمت او فلسفه او قرآن او حدیث او فقه او اصول دا ټول ویلي دي دی به په څه کې ما سره باس کړي. ویل قاضي صاحب را میدان ته شه. چې را میدان ته شوی دی چې داسې لویه کرخه یې اچولې ده او په د پاسه دا څه شی دی. مولا ګوري چې خدای دا خو د ریاضي څه قرم نه ده څه دغه استرلاب کرخې مرخیم نه دي دا څه بله ومینه ومینه سر او تاسو غوندې ورته ناست یي. قاضي صاحب خو پېچاړ دی ومینه او چې یاره قاضي صاحب په دې خو نه پوهېږي ومکت پیاڅه او سوبه نه پېژني دا ستره داسې پیاڅه ده وای پاسا په سر بدی ا تاسو ورته څه چي لوی دې مله سپراکا دا څنګه ملوی چې پندستون کې د سبا کوله د پیاڅه او سر بدی پیږي نو دی خو وګوره. قاضي صاحب ته وی چې درم سوال مو کجی چې خلاصې کیږي داسې داسې کرخې چولې کګې وګې لکه انګریزي چې لیکلې شي وای وای داتشه دا نو اردو دا نه عربي دا وی قاضي صاحب والله که په دې هم پکې ای مېله دې سپېره شی غوڅکي متیازې نه پېژنې غوڅکی چې متیازې کې داسې داسې کاګې وګې. ویل قاضي صاحب درېیمه مو وایه چې بس زه تختم. وی چې درېیم سوال دا دی چې ټاپ ټیپ ټوپ ووي زر ووي هغه وی والله که په دې هم پوهېږي وی چې ای مېله دې سپېره شی غوڅکي سوټه نه پېژنې اول چې راولېږي ټاپ بیا ټیپ بیا ټوپ دا زموږ ملک دی. ما نکو ما خام مونځ کې امام پسې زه ورسره ناستوم او دی هم ناستو امام چې درې رکاته پوره شو څلورم ته پاسې نو دی ورپسې رستو نه آواز کوي چې پوره دي مونځو شو سلام وګرځېدو ما مې نکته وی چې دا تا خو مونځ مات شه. وی چې مونځ دی ته مات شه که ما مات شه مالی په مونځ کې دې خبرې وکړې. وی چې په داسې د اوس پسې مونځ نه کېږي خبرې مې وکړه درې کړې وو څلورم لا پورته شه مالی وی چې مونځ دې مات شه که ډېر سر مې ورسره خوب کوه مونځ بیا ونه تاسو خیال لرئ
یا چرته ز په مانزه کې لیدلم چې ما دا غوته اوچتا کړ اشهد په دې پوهېږي چې دا مې اوچتا کړ کور ته راغی مور ته مې وایي چې کور دې وران شه بیړی دې غر کا شو زوای دې خراب شه مال ولې وچې په مانزه کې جانډې جوړوي او دا جانډې بابا صاحب مانی کړی دی نو ما ورته وویل چې دا دین د خدای او د رسول دی که دا د بابا صاحب لکه یو ملا تقریر کولو چې د مړو په شپه سو کلوا په خا کې د ثواب دی کیر پوخ کې دا ثواب دی پلانې پو چرک چا لول کو نو نیغ به جنت ته ځي د ملا ښځې اورېدلی دي هغې خیال کړی دی چې زه ولې جنت ته نه ځم چرګ حلال کړی چا ملا کور ته تللی دی ویل چې دا چرک کوم ځای و ویل خو تال ته مانځه کې وویل چې چرک چا حلال کو نیغ به جنت ته ځي نو ما هم دا چرګ را ونیوه چې زه جنت ته لاړ شم ستا ویلې خدای کور روان کړه دا خو زه خلکو ته ویم ځان له خو نه ویم ولې دې چرګ شل روپو چرګ دې حلال کو زمړیم ویل سړیا په آرام کښېنا مسله دې کړې وه ویل مړیم خلق راغله مړ دې ملا مړ دې ملا مړ دې ملا مړ دې مړه ویلم بولو په کپنې کو ښځې ورته ویل پاسه بېختي وزه خخولو له دې وړي ویل زه مړیم چرګ دې ولې حلال کړې مړیم مړ وی جنازه دې روانه یې مړه وړی دی دیرېله چې لحد کې ورکوز کړی دی ښځې ویل ودرېږئ مال یې څه وصیت کړی و ورکوزه شوې ده ویل خښتې در پسې لګئ بېختي وزه بندی دی ویل مړ یې مړ چرګ ویل ښه ودرېږه نو پاس چې راټوپ کړی دی آواز یې کړی دی ویل خلک واورئ ملا مړ شو او راځئ مال یې تالا دی راځئ مړی کپن په سر نیغ د لحد نه راټوپ کو ویل د چاپلار خو بیا تالا کی نو یو وروره هغه کار دی چې موږ چرګ پسې مړه شو دا دعا کوه چې خدایه تاڼې ته کچرو ته اسپتال ته مې ضرورت مه پېښه دا دعا هر ځای ته چې ورشي شرمخان پکې نه چیچی خوری دی فناکی دی دا کم چلک خدی دا دا گیدر رونه گیدر دا دوبی پنیل کی اوگر دی تک شین شو چه زان تا کتلی چه بیڑای غر کشو خوز شین شو گیدران بمیم خپل زان سره نپری دی او کوم بچا پلار روان دی کارغه پا مخور غلی ویل ماما په خیر خیر شه ویل بس خوریا ډېرې بدې چارې مې وکړې اوس مې لباس بدل کو حج ته روان که خیال وکړي دوی چې د دې خپل عادت نه پرېوځي بیا ګیره پرېږدي چې ګیره دې سپینه شي او پرېږدي نو په بم ولګي نو اوس یې که پرېږدي نو په تا څه کارغه ورته وایي چې ماما چې ته دومره ښه شوې کارغان خوری زم زم حج وی رازه خوری چه مخ که تلی ده چرگ پا مخ ورغلی ماما پا خیر جور تکڑا دا ولی وی خوری دیر بدی چاری میو که اس میں لباس بدل کو حج تر آوار وی ماما زم در تر آوار پلا را گیدر مخ که و چرگ و کارغا ور پسی شپا پی راغلی ده یو سوری تا ننوتی دی چه سشمونو خوری و دیکی بشپا تیره کنو سار با بیاجو چه ننوتی دی نو گیدڑ وای چې مام خریونو وې زه خو به وده شم او تاسو لمبر په لمبر سوکای کوي چې سوکران شي وې ډېر ښه کارغه به اول سوکای به زه وکړم چرګ وده شوی دی کارغه ته ویل چې خریه راشه که نه په دې پنجو زما په دې خپوم زور کوه خبرې به کوو شپه به تېرېږي چا ورته رانږدې شوی دی ورته خریه یو تپوس در نه کومه خو که جواب دې رانه کړو نو مرګ دې ځای دی ویل ماما وایه وی دا توروالی په تاسو کې د کوم سن نه را روان دی
هغه ماما والله که څه خبرې مخ خدای دې څه پیدا کړی ول بس جواب درانه کو خلاص خلای ورا چوره خلې چې سسات تیر دې چرګ را پاسولې چې خوې یا پاس استاد سوکای نمبر دې وې ډېر خدای دا کارګ څه شو دا څه بار لګتلې چې چرګ رانی دې شو چې خوې یا وې ها زما په خپوم داسې په پنجو زور کوو خبرې اترې به کوو شپه به تېرو یو تپوس درنه کوم که د حالو نه وي نو مرګ دې ځای دی وی ماما څه تپوس بس غړپ کړي دي هغه د خلقو مزاج زه تاسو ته ښیم په یو ځای کې لرګی خخ کو داسې او نامه یې پکې خو ډانګ بابا ډانګ بابا ډانګ بابا ډانګ بابا ډانګ بابا اس خلق دا تپوس نہ کی چالک دا ڈانگ ورتا ولی ہوئی تپوس نشتا او ڈانگ بابا ڈانگ بابا ڈانگ بابا خزے دا سڑو نہ مخ کیو سڑی دا خزو نہ مخ کیو ہر مراد پیاسی لی او ڈانگ بابا ڈانگ بابا مڑا سو غلافو نہ راوڑا سو پی دی گونا پخاوا ڈانگ بابا چ ڈانگ بابا تا سو دے زن نہ تو گوری قسم پ خدای جے دے خلق حال زو گرم دماغ اصلی زیارتوں متعلقم شک پیدا شی چه دوی چرتا غلط دا سرا مشهور شوی نی دلتا یو دو دمان چا مرکلی دوپڑو باجو سرا دمی سرا تریو چلتا مرک سیبا جوڑا شیدان زما دا ترور لور دا درے نرالا وی بچی می نکی گی جوڑا شیدانو ترا غلی دا تلی سیبا ڈانگ بابا چه دا دنیا پی راما تشوا اغا سریوی خوب می اولید چه خلکو ندیر تنگیم او دې زنه مې وباسي بل چرته مې یوسې خلکو وی راوی کني ټول دنیا را ل چې مونږ یې وګورو چې دا څنګه به خو چراوی وي صدا غسه لارګه په قبر کې پروت وای ویل دا ډنګ بابا ورته ځکه وې دامه ستاسو ایمان درته خودو کور عمران شاه خدای نه پیجنې رسول نه پیجنې ک الله الله درته څوک وی ور منډه کوي نه خدای ډنګ بابا نوم مورید لري چې خزه اونر ورته اخلاص دا هغه یو رضی دا زمنګ دې په خبرې ډېر لوی مالدار سره دی وزیر شوی مو سره دوکې ډېر اغله د جلسو پروګرامونه هم جوړول چې پروګرام هم جوړول نو هغه غرمه وا زم مدرسې نه رااله ما مال چې بای مې روټي خا کې ته وات گل کر سی نو ما ته چې اسی به خانه یا نه مالاو نو موږ خو پری دی زمونږ خزه پری دی دی نو زمونږ روټه دومره دومره ای د تبخی سکړکو ور سرا زمونږ د وطن د پښتري ساګو وطنی طرز باندې پوخو خټکې دلې په پاسه سور مرچکې اسی ډوړې دلې او د لرګي کاسا وا پاګه کې مې ول چرو مې وستو بیٹک تنو ماته وچ ای کې مالې روټی انا ماته وچ چه روٹی ہے کہ گڑی دے پئی ہے مال ظالم ہے روٹی ہے تے ساگ ہے ویلے پلیٹ اکاسا ہوا دے لرگی مال اے او پلیٹ ہے جس سے تیرا نانا جی کھاندہ ہوندہ ہے اے او پلیٹ ویلالا تو کھا لے مولانا صاحب تے وقت اسی گلان کر سکتے مال خدا دی قسم کہ روٹی خاص ہو تاں تواڈے نال مل جلسے تے جاسا نہیں تنی جانا اے خاص آ سکڑا کرا دگا کوا مرائی کے خدا دگا چل کوا دگا ور سرے ہو دا بجازیاں نو صدر وا غم وا غوی یار میں مرنا مال مردار بھی ہونے تے خاص دا پا گا چلو گا یو خان او نوکرو نہ نوکر ڈیر تنگو دا خان چھ ڈیر تنگو نے دے نوکری خیالو کچھ نوکری خو پریدم دے خان سرا خو چلے خپل عمل خو ور سرا ہوکا خان پا کمرہ کے دننا ناستے ہو دے غریب یو غٹ کو تک پیدا کر او ورننا ہو تو دروازے بند کرے او پا دے خان راکیخ میں چراکیخ میں نو درز ہے درز ہے درز ہے ہمیشہ دا وحل تکول غریبان خکولے شی دادا پا شکال چند خان لاسم نشیا چولے نو چی خیو والو چی خلاش واغ منڈا کا تانے ترا پوٹے ہو کر چی زخپل نوکر والو پولیس را گئے نوکر یونی وہ کیس پہ رجسٹر شو عدالت تے پیش کر عدالت تا نوکر تے ہوئی چھ تا والے دا خان والے دے آگا ویل کہ اجازتی نو عدالت عالیہ کی زد سے عرض کو ویلو کا
ویل د دنیا په تاریخ کې وخایي چې نوکر پاسېدلې یو خانې والی دا چرته شوي دي ویل نه نو ویل زه دومره بې ادبه یم چې ما د ده نمک خوړلی دی او ما دی وهلو ظالم دی ویم والم زه او رپورټ یم په ماو عدالت دماغو کې قدرت راوستا چې دا خو رښتیا وي خان ته وایي چې زرو غواړه د دې نوکر نه معافي کینې مردارم دی هغه ورته ویل چې زه یې والم ویلو غواړه معافي کینې اوس ته جهنم ته لیږم نو خان ورنږدې شه نوکر ته وایي چې بابو جی معافی تو میں مانگتا ہوں لیکن وہ اندر کی بات یا تم جانتے ہو یا میں جانتا معافی در نوالم وا کوٹا کے خبر ہوتا ہوں ماتا پتا دا ظالم او دم عالم ز او معافی در نزوار دیکھو او گو رہی دا وہ اندر کی بات ہے یہ بھی جانتے ہیں اور ہم بھی جانتے خزے نظر آتے ہو جنہیں ٹیلی فونوں کو پٹ دکان کے ناستے مولانا بیجیگر صاحب ہیں مال جی بول رہا ہوں بچہ آپ ہیں مالا بچی وہ آپ عورتوں کے پیچھے لگے رہتے ہیں میں ایسی لڑکی نہیں ہوں کہ میرے پیچھے بھی آپ بات کریں گے مالا آپ کون لڑکی ہے میں بدماش ہوں اور میں جنات میں سے تعلق رکھتی ہوں مال میں دیو میں سے تعلق رکھتی ہوں تم ذرا سامنے آ جاؤ نا تم ذرا سامنے آ جاؤ تم جنات پری ہو اور میں دیو پتہ لگ جائے گا پھر داد خزوار دے خزولم چپکور کے ٹیلی فونوں نہ لگولی دا تماشے پکے شورو دی خزولا چپکور کے ٹیلی فون جی نہ کول لگولی دا پکور کے ڈیرو خل کو ٹی وی خے دے عزت پہ تلاوت اور ما عزت پہ خخسی زنا گور او دا دڑ دڑائی دی پکی سگوری تچ بارو دی دا دڑ دڑائی دی سگوری وی سیار رہے جی پہ وی سیار خش تا خدای حلاک کچے حلاک پہ وی سیار کے او خسی زنا پہ ٹی وی کے او خسی زنا نو دا ڈم قوم مبلغینم دمان شو ٹھیک شو پہ خواب تقریر نیکانو بزرگانو پاکو خلقو تب خلقو وگی خو اس د جمعه پشپا بخلقو تبارک اللذی تا وگی خو سورت یاسین تب وگی خو پا جماعتنو کے پا جماعتنو کے با تقریر کے دا غیتا بناستو اس دا وی سی آر پروگرامی د جمعه پشپا آغیتا ناستی نا دا دم قوم مبلغینم دمان سار کے تاسو را پاسی یہ را بیگا دیولی دا ہاں ملنگی پکی لات سکو اس خدا خبر چی ملنگے چوک دے ملنگے دے ہو چی کلنگے دے ہو ملنگے دے ہو خواہ پا دے کے بل بل سب پکی پالوانی دے کت شہ دے پکی بل سب شہ دے پکی چی اخبار کہن دے کت دا سے تو خوئی گورے کنا اخبار کہن دے ملوک دے کت شہ دے دولا ورز دا قوم لگیائی دا ٹی وی دا ڈمانو صفتو نہ کئی کئی کنا پیمانے وائی ونو دا بجلی گر ملا بیڑا تباشا چھ دے قوم تا لگیا دے دا بجلی گر ملا وما پیڑای چھ دا قبر نرا پاسی واللہ کدا دا ورخ چھ ابو وڑے دے واللہ کہہ را ٹنکی دا بتا سلا ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیخور خار کے دا ناصر خان سرار ساتھ ملاوی گی شیطان یو ذلی زان دے الکانو تا خر کرے چی زانی پی خر کرے انو دا الکان پی سوری دا چی سوری دا پی زینو دے نور الکانو وی چی الکا دا سچلو کی چی دا دا خشنو پزے کی یو بان سورو منڈی چی سا الکان پا غی سوارش چی دا چلی ور سراو کو شیطان بیا زان شیطان کو دا زمانم زیاد کی او شیطان پہ چھٹے دے غریب چرتا پروتے پارام پروتے دم راولادی مونگ پیدا کریو دا ملا پہ شکل کے پیدا کریو دا پیر پہ شکل کے پیدا کریو دا میاں پہ شکل کے پیدا کریو دا شیخ پہ شکل کے پیدا کریو دا حکومت پہ شکل کے پیدا کریو دم راولادی پیدا کریو چاہے غریب تا ضرورتم نشتا
شیطان ویلی موسیٰ علیہ السلام تا چی صاحب پرانے خلق کئی او نام زما بدنامی چی دا شیطانت شیطان کرے گا. موسیٰ علیہ السلام ورتوی چی تی اورز راشا ٹول اورز بما سر تیرے بار بنو زی گورو چی سوک جگڑا کئی کنک ویلڈے رخ شیطان دا سار نراغ مازیگر شو صد فساد اطلاع رانل لکه دوی خبرونو کې وایي چې آج کراچی میں خیریت تھی اور کوئی ناخوشگوار واقع کی وا خبر نہیں آئی الت پنزل لسمڑی نو مازیگر چشو شیطان خیالو کچھ بیڑا کر کے دا خود سرانل او دا خرشیا سے کر کے گا ویراسی کا نجی دا سے بار چکر ہو بار رہو تو دا سے دا لاوری صاحب پا مٹیئی تیر شو چی تیر شو نو موسیٰ علیہ السلام مخی و شیطان ور پسی ویل مانا بنا جدا کی گی تی چیر تسو ورانے ہو نکی آگا دا علوا گو تا گندہ کو دا سی پا دیوالے را جرائخ کا دی تی مخی تیر شو پا گئی علوا مچان کے ناست مچانو لے چرمخکہ رالا چرمخکہ چرالا دلتا یو گاک راگلے ہو آگا سرا صاحب آئیو سپیو او دا دکاندار پیشو ساتلے واگی پا چرمخکے ورکوب کو آ دا گاگ سپی پا پیشو ورکوب کو چی پیشو زخمی کرا دکاندار ورتے بیڑا دے پالو آگستو غرکشا زما پیشو امڑا کرا ستا سپی دکاندار او سڑے لان دے وطا شیطان وی موسیٰ علیہ السلام تو ایدیو دے کتا زتا سر والاری مو دی پا جنگ شو نام زما بدنام موسیٰ علیہ السلام حیران شو چی یا اللہ داولے فوراً جبریل را گئے وے دے شیطان تو ہوئے چی دے فساد بنیاد چاہی خیو خبیصہ کتا گتے نالوا پا دیوال نوے راک کلے نو داگا کو دکاندار موانے جنگے دے دا فساد جر حکومت تے دا پاکستان جر قانون او گورا قانون او گورا اے شرمے دلو پدگا کچرو پدگا قانون دلاد می کالے قانون دے ستاپ ملکے تا خدا تباہ و برباد کا تا پدے ملک دے اسلام نامت سنگا گے تا عمرے تا ولی زے تا کعبے تا ولی زے تا دا رسول اللہ روزے تا ولی زے شرم دلیا لس کا لکے دلاد می کالے جوڑ کرے قانون ستاپ تانوں کے پروتے ستاپ کچروں کے پروتے ستاپ عدالتونوں کے پروتے قرآن غندی کتاب پا جمعتنو کے مگی پی گرزی قرآن غندی کتاب سرا کمی لو بستا پا ملکی کی گی شرم دلیا تا دے اسلام نم وڈیا لکا مولانا تانوی لکلی ہوئی ہو سڑی زوی مرشو چی زوی مرشو نو کوتا کے دا سی راواغستو پا بودخانہ ورمندکڑا پا بودانوی را کیخوی چی تاسو سنگا زما خدایان یہ چی زما زوی مرکو یو بل بے وقوف ولارو اگر کی خیال کرے دے چی علکا دا ٹول خو مڑکڑ دا یو خدای پاتی دے کدائم را نمڑ کو زب بے خدای پاتی شم نور منڈا کڑے دا بوتی پوگا کڑے دا منڈی کڑی دو اور پسی منڈی کڑی چھو رگا دا یو دے رانا بچ والی کواسے نا چاہ زمازوی دو وجہ نہیں سر پا یو کلی تے نناوات آد کلی خلق روا تا ورتیوی چاہ لکا دا تا پسی خو کو تک پلا سڑے را روان دے خدای چھ خدای تے خلاص کرے ورته وی جی دنه زه خدای نیم خلاص کړی خدای ما د دنه را خلاص کړو دو وجلو نو ما ته خدای را خلاص کړو تا اوس عقلو تا بجلی فیل کې دو سره تا تا دغه لگی دلی دی جنریټر اٹومیٹک لویا بجلی فیل شي اٹومیٹک جنریټر چالو شي صاحب خبرم نه چې ګینه بجلی فیل شوی آغا دا بادشاہ خزی دی صاحبہ بادشاہ خزو تا چاہوے خلق دا لوگی مڑے شو ویل دا دکانو نا لگ ڈاکتی زدی اوری جو وڑو نا دا دی خوری کانا آگے تا دا پتا نو اچھی گینے دکان کے پا پیسو اوری جی ملائی کہ دا بادشاہ خزو آتا خبر آو بادشاہ خزو تا دا پتا لگی جی پا پیسو مچھے ملائی اس کو دا بادشاہ خزو آتا کے خدا پر آستے کہ زمون خزو تم پتا لگی جی پا پیسو مچھے ملائی کہ جی مفت راضی اس کو مفت چکری شروع دی وہ دیکھ خلق کو خزو تم پتہ نہیں سے جب پیسوں سے ملائی
هر شی مفت. او بیا خبره ده چې دا شرمېدلی پې پوهېږي نه. کابل نه یو سړی تللی و هندوستان ته، د یو الوایي دکان ته ورغی، د الوا کړهی ډک پروت. نو دې سړي وویل چې دا سړی جوړ روم دی دا دکاندار، دومره الوا پرته ده او دې خوري نه، ورته ناست دی. نو ده لاس ور وړی دی چې نوړی راغستی او په خوله یې منډی چې هندو پې خلاص شوی ده، پرا ټوپ کړي دي، ځکه چې د هندوانو کې دا رواج دی چې د مسلمان لاس بیا څه شي ته لګېدو ته نه پرېښو. دا د هندوانو مزاج و، ځکه کرکه به یې مونږ نه کوله. و ارامي غوندې قوم وهلی دی، او پولیس ته یې ویلي دي چې دا لوا ټول کړهی پلیت کو، لاس یې ور وړو. پولیس نیولی دی او مرا په خرې سور کړی دی، او مخې والله تور کړی دی، او ماشومان یې ورپسې کړي، او ټیم یې ورکړی دی، او ټنګېده او دی په خر سور روان کړی. څه موده پس چې وطن ته راغی، وطنانو ته تپوس وکړو چې به هندوستان رفته بودی، وی چې بلې صاحب. او تللی وم وی چې چطور وطن بود افغان هندوستان. نو دی ورته وی چې بسیار خوب وطن بود، بسیار هندوستان ډېر خپل. برای چی؟ وی خوردن حلوا در اونجا مفت، حلوا پکې مفت ملاوی، ځکه دی بی وقوفته. خوردن حلوا در اونجا مفت، سواری بخر مفت، و فوج و تماشاها مفت. فوج بم در پسی او تماشے بینڈ باجی بغگیگی دار سال تا مفت. ہندوستان دسی خملک دے اس گلغن یا قل لرائی ما دے خبری تو گو رہی چالوائے او خورا دا سچی ورطا ملاو سزاوا، لیکن دی بے وقف تینا عیش جوڑ کے او دی حکومت سر چی سکی گی دا بی تا سزا دا. پا کراچائی کے ڈیڑھ دو سو خلق جوندی اور کے سوازے دل، دا د دې پوزا پرې کېدل دي، بله خبره ده چې دوی پې شرمېږي نه. مالما تا ته یو کیسه نه وکړي چې په تیرا کې یو هلک او مور ته به ویل چې ادې مولا واده وکړه، ادې مولا واده وکړه که نیوېژ نن دی، ادې مولا واده وکړه که نیوېژ نن دی. مور یې ډېره تنګه کړه، هغې ولا واده دې وکړه. یو میاشت چې تېره شوه، د شپې په 12 بجې چغې شوې چې وادی وادی را منډه کا، وادی را منډه کا. امور را منډه کړ چې بچیا میلا مې سپیره شه، څه چل وشه وی چې دا ښځه مې اور خاړولو له مې نه پرېږدي، وروسته نه مې تخړایي. وایي په ایمان چې دا ستاسو څومره ښځې دي، داسې یې که نه؟ لکه ملک چې داسې شرمېدلي خلک ای سره به څه چل کوي؟ دا حسن د دې بیا د ډلې به څه مخې. رحمان بابا وی چې په مخې د هر چا لاړې پرتې وي، که خاطره د چین ماچین شي مه یې وینه. درې نه را روانو منو زه لارۍ کې مخکې سیټ کې ناست، نو د متنو سره لارۍ ودرېده. وی چې آج ملک زوی ورته آواز وکړو چې کلینډرا مخ کی سیٹ اوزگار کا دم ہے درس پیرا وستے وانو آگا ہے کینو لپکی نو کلینڈر اس ماں تم گوری ہوگا ملک زوی تم گوری ویل مخ کی سیٹ نہ لے اوزگار ویل کس کا تدا سوک دے زم اس غلے مار رہے اور ماں تا گوری جی ملک زوی کا خدا پاکی یو ملک پاتی نکی مال ورته چې دې خوراشه چې ملک زوی داسې لارۍ طرف ته راغې ما ته یې داسې وکتل وی جي دا زنانه ده مخکې سیټ ما دا خو زنانه نه ده دا خو شاملات ده دا زنانه ده که ستا مور یې ستا خور یې ستا ښځه یې خو زه به ورته سیټ پرېږدم راځه پې کېنوه او که دا 15 لکه خلکو بیګام کتلي نو راوله په دا منځ کې دې سړو کېنوه چې دا هم خوشحاله شي او دا سړی هم خوشحاله شي خیر رستوی چی کینو لنو دور پسی خڑ خڑ کتا نمال آره والتن مالو دراو
چویندرو له مالاله کا خبره اور اگر امنډه کا چگینی سیټ ورته پری دی مال ته خو ککړه کو نه پری خو فارشی دا در نه روانه شو نه شرمیدلو بے غیرت او ذلیل بچو کمسلو کمیناو دا سی خپل خزرم چرته ډولای ډولای شوی اگر خزی در ته سپایخ کاری چې کمی په کورنو کې ناستی دی استاسو حیا او عزت ساتی د دې قوم مزاج داده لکا یو سڑے ہو پخوا بدا اندوے پدے بازار کے دا سے گردے دے لکا اس دا مسلمانانی کی گردی دا سے پخوا اندوے گردے دے نو یو سڑی پا گا اندوے دا سے پدے سے چنڈے ہو لگو رہا او من ڈیکلی جماعت کی پمانزو ہو درے دا نو آئندہ والا یہ سپائی تے ہوئے چھے او سامنے جڑا آدمی کھلوتا ہے اس نے منی چونڈی پری ہے نو سپائی ورتا ہوئے اگر آئندہ ہوئے تھا کہ وہ تا نماز پڑھ دے ویچے بڑا بڑا جوانا مر گئے ایک کام بھی کر دے تھے وہ بھی کر دے رنہ نو چونڈیاں بھی مار دے تے نمازاں بھی پڑھ دے نو خپا نشئی تاس دوارے گاڑے وہ گئی اصے دادی پورے در تین دشکال چنڈا خانو ٹگے گئی ماں چنچی والے نا نیچی وہ بھی دینی سیکن زچ جیل تلار شم قسم پخ دے دے چھ ماں مزیوی دا جیل خلق کلو آگانے پخی اور اڑی دادا گن دا قیدیان نہ قیدیان اے پاری پور کے آلو آگانے پخو دے مالے بہر اوڑے او پا کواد کی باغی الو آگانے پا خولی مرز خو جیل زچی چر تیم پا مزا کی بھائی کدو زخت امام تاسو دے خدای را سرکی پا مزا کی بھائی دیکھو آو گو رہی جیل تل کی میں تقریرو کو او دانے ہوئے چھو آو رہی دا پاکستان حکمران طبقہ دا جشن پاکستان پشپا باندے دا صدر پا کلب کے بربن گڑی او دس گڑی گی چہ دا خزو پر تو گنہی او بل سرا بدل شی دا صدر کلب میں ویلے ہو دے غیبی ملیکو لکل چے صدر کلب نے صدر ہاؤس جوڑ کہ صدر ہاؤس سے جوڑ کو نو توہین صدر شو نو دفع سولہ مارش اللہ کی زونی وما داد یحییٰ خان پوا ہے چوینی ام کواڑ جیل کے اما چی بیا مارش اللہ عدالت تا پیش کم یہ تادہ سے چل کرے مالما خدا نگی ہے صدر ہاؤس مانا دا صدر کور کے پاگل او بربن ڈانس کی گی ماں داندی میری ماں کلب یاد کرے وچ دادے بزرگانو لیکلی دا سلور والا بزرگان را سرا پی او یو را سرا مجسٹریٹم پیش ماتا ہو گو رہی ماتا مال بچیا تاسو پچاوڑی دلی نی ماشاءاللہ عدالت تما ہوئی چی دا سلور والا دروغ ہوئی وی کلمہ تی رکڑا مال دا دوی پختانو مزاج دے کلمے پا دروغ تی ہو دا دوی عدد تی وی چی پھر کیا کرو مال بار ندرے کانی رو والا پدرے کانی دیل طلاق وروا چوا چی دا لفظ دویلے دے چی کانی بار نرو گخت اسی اڈی والا ہوئی چی میں مولانا سب لگ زما پانسی کولو لم خبر جوڑا کری چی تاسو نا طلاقیان خو جوڑ کم امیجر ورتا ہوئی چی یہ مولانا سب جو کہتے ہیں تم ویسے کرو بس پدرے کانی میں واچو پر سلو رو واڑو مجسٹریٹ نمبر را ہے ماں تیل ماں کو نوے واد کرے دے ماں چنوے تلاکی سے خبر داغا میں سلو واچو ماں تا مارش اللہ عدالت ہوئی چی ابھی مال اب جو کہ چاہو کرو تمہارا ہوں جا کے چاہو قید ہو یا جرمانہ ہو جرم آپ کی جی میں آئے سلور زر روپئے جرم کم
او په میزبان دې سلور زره روپۍ واغستې او بیا رانات کړی وویستې. په دې خبره پوهېږي چا ته ویلی شي؟ په دې ممبر در ته هر څه ویلی شم، که دې لارې ته شم بیا درته ترخه خبره هم نشم کولی. چا ته به څه و؟ که څوک په کور کې ګډېږي وایي بس تا څه کار دی، مونږ سره یې اوسېږي، خړا له عین هغې ته وایي، خړا له عین. نو هغه چې ښځه بوډۍ دا په ډګډګي نشي سورولی، نو لور یې سوره کړي. هلکه دا څه کوي؟ بچی ہے، بچی غټه میخ ہے، وایي بچی دا. هغه شرمېدلی قوم. گرانو محترمو اوریدونکو، د مولانا محمد امیر بجلیګر صاحب د اول او دیم نمبر ترسکونو مثالونو نه بعد دا دریم نمبر کې سټ تاسو اوري. دا به تاسو ته پېښور خار کې بیرون کچری گیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کې سټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي. د دین علاوه د هر قسم دینی تقریرونو نعتونو تلاوتونو کې سټ به هم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کیدی شي. ټلیفون نمبر دی 25 29 12. سپیشل فرمایش د حاجی عزیز خان دی. اجمی منس کے میوے مالکا کا زجیل تلاڑا مہیو آوازو کوئے بلکل مونگ در پسی مال پا آرام کے استاسو دا جماعت کی جی سمرا ناسی پا ایمانی وائی کزے بوت لمرا پسی برا شئی مرا پا دے قبر شکرے گا نانا ما پسی خدای تو گورے مرا زی او زوم نظم زکا ما خدرته وی کہ سوک معبودی داغه جنازه بیا زکو مالدار راغه زو د چرګی چرګانم ته تپوس کوم او غریب راغه السلام علیکم مولا صاحب خیر جی جی ډیر خیر نور خیر الحمدلله ادیب مونږه جنت غریب راغه اختر دی مبارک شه خلق چې غاړې وزي که خیال کوي نو هلکه دا چلم دغه یو مخ داسې بیا داسې بیا داسې بیا داسې مړه ربه دې خولې لرا وځې غریبانو دیم خدای بې خو بس اډو عقل پکې نشته هلکه خدا سې غاړه ورکه بس ځه لاس ملا داسې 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 غټ راغې السلام علیکم په دې ښار کې تاسو دا زما رونه بازې وګورئ چه داسه سرو بگوری کنه السلام علیکم داسه با ورطه لکه ده تپوس وزاره اپڑا پایی دغل شانی صحابه بینه زرم چه دا جماعت که ناستی اس ما سره یا خواروه ده و بو چه غلوک طول میکی جد او پا ده اتک سین که نواره چه زی او بیا مام در توب کرده وی زما بجلیګر کې د جمعې مونځ کول نو هلته هغه فوجي ځای دی نو یو ایس بی او پکې راغلی او هغه وایي چې دلته دا جمعې مونځ بند کوي خلک ډېر راځي جګړه شوه جګړه شوه ما ته دا تاسو غوندې خلک وایي چې مونږ در سره یو بالکل بالکل لکه اوس تاسو ته هلکه تاسو چا سره یې ټول دا جمعات کې چې ناست میں تاسو ٹول ہوئی تاسو لا سجد کی چما سر سوک سوک نعرہ تکبیر آو گو رہی کس جیل تلاڑن بیا بچ چکتا ما تا پتا ز سوزل جیل تا تلیم یورا پسینی ما تا پتا ایو یو ملنگ یو کور تا ادرے دے خیر روی خدای مبخا ویلے نہ دا پاتے ویل دا کور ما توڑان دیم معلوم ما چرے پا پردی ایمان تورا نہ دا کڑے خپل ایمان دے را کے خدای پیدا کر ارس اگر ہویا تے ہلال والا گورا میاشت الا گوری چی دوی تا پا دے سپیگمو کے ورنن ہوئی زکا چی دا کراچائی پا پلازی کے خو میاشت دنن نزی او دیکھو او گو رہے میاش گوری چوک میاش گوری چوک اگی تگی نہر بربند معززین میاش نگوری بنگلو والا میاش نگوری بنگلے دوی سی آر ڈیپوی آگا میاش نگوری دوی سی آر ڈرامو کتو والا میاش نگوری
میاش دا تاسو مونږ غوندې خوار سپیره اوګي او تګي نهاري بود ٹھیک شو بیا خوار چې میاش وګوري داغه بیا را صحیح کیږي پلازه کراچی ته داغه شادت شو کوري ته خو نوتیا کې داغه سوکای ته ورشه تانه دار ته چې دی ما میاش کتلې دا دس دا دلته چې ناشتي دی ما میاش کتل ها اشه غریبو یریږي چې جوړ سدی کتلې داسې ده کنه دا اشه غریب منډک چې اوس مې الٹا ونه نیسي خبیا کم چې د دوی تالی سکتی د دوی تالی سکتی ناغه بیا وای چې مونږ هر حال میں ہر حال میں حق بات کہیں گے ممبر نہ صحیح بر سردار کہیں گے ہر حال میں حق بات کہیں گے ممبر نہ صحیح بر سردار کہیں گے مونگا کا شہادت ہے کلمو کے ورتا چاڑو منڈم او گراز والا ورکم چ سبا رو جلا سبا اختر دے الحمدللہ سمر زمونگ دے صوبہ سرحد دنیا چدا 80% 90% مونگ سر اخترم کے رو جمع ٹھیک شد گراز ورکم دوی چھو دائیو سوشن پسندی دائیو سوشن پسند ملیان دی حکومت لا مشکلات پیدا کی یو شو شر پسندی اگو تمی چی یو ستنوالا سمیگی نا سمیگی نا چی تول رازو نا دے کولاو کم نا سمیگی ویل توبا عزیزانو تاسو پولیس نا شکایت مکوئی زان تاو گوری دی خپل گریوان کی دا تاسو سال جوڑ کرے دے 24 گھنٹے غل پا سر تپائی کا نہ تپائی 24 گھنٹے بواد کے ہو گورا تاسو سال جوڑ کرے اگر ڈزے دا کلاشن کو پنہ نن چے حکومت مہربانی کرے دا ارد شاخ ہے تا خیز ویلے کلاشن کو پر کرے نواد کے برا میں دا دا بالا مانے پتر ڈر جا بدا شرخ ہے تماچ گڑے پیدا کری تاسو سال جوڑ کری پلوری کے جواری چوک کئی دلتا جنازہ پراتی ہو دلتا جواری کی گی وی خیم درتا دیکھ پل گریوان کیوں گوری لگے عذاب سا غنڈس کی نہیں دی چی دا پاس نراوری گی غنڈس کی نہیں دی سچ در سرکی گی پتا کی زی پخپل زان خوش شریعت راولا پخپل کور خو شریعت راولا پخپل خزا و لور خو شریعت راولا دا خو کا اس دا خبری چیز کوم دے قوم زماف نکڑا دے قوم زماف نکڑا دا قوم قرآن خوری چی دے بجلگر ملا پکور کی وی سی آر دے قرآن خوری وی دا قرآن دے اور میگ مات کا دے دے تباہ برا ما خود وی سی آر تروس پورا شکل ہم نے دیری دلے جدا چا بلا دا شکل ہی قرآن خوری چی دے بجلی گر ملا کور کے ٹیلی ویژن دے کزما کور کی ٹی وی یا وی سی آر ران نہ ہو تو نو بیا دے زما پا وہ ما پیڑے لعنتی چ زب دے قوم تبیا تقریر نہ کو تاسو خیال رکھ بیا دے قوم زماف نکڑم قرآنو نا او خوڑا پا دفتارو کی چھے مولانا سے لور کالج کے سبق بولی زما لونا دا بالا مرے خلکو تا پتا دا دی کسا کے پیدا شوی دی او دل تلوی شوی دی الحمدللہ کالج خود سکے چھے پیلی او دویم جمعاتی مرانا پسکول کے ندے رہے دستاسو چیلائی چیزی اور آجی کنے دا کل دا چلسی کنے دا چلسی کنے دا دا بز پریدم نا پریدم بم نا چه زما دا جبا پا دی خلاکی گرزی اما تا سپری خوئی نو زبا دا سڑی سوئی نی دا ما تا چه سمرا ناس دی پا ایمان کا پا دی پوئی گئی
پدیاڑو پوئے گئی نا چدا بیت المقدس ستا ہوئی ہو قبلہ اول ستا ہوئی ہو خدا خبر پتہ نہیں کی چرتا جمعات بئی نو دا گئی ہو دا خدا کمقل وی مالکت نیت چی پا منس کے تڑے محکم خواہ کے وی امام ستا نیت چا پسی وی امام پسی وی دا امام نیت چا پسی وی محراب پسی وی دا محراب نیت چا پسی وی مکی مدینے پسی دا مکی مدینے چت نیت چا پسی خدا پسی دا کمقل تا سو آئے پا ایمان چی دا سمرا دے جلسا کی ناس دی خپا کی گئی ما که خپا شئی دا سی خپا شئی لکا زما پلار چی خپا تلے دے قبر تا ہو بس بارو فاتے الو آدھو کیر دے ہو شربت دے ہو اخرا ہو سٹا ہو لاسو چت کا ہو دا خزو کار دے ہو ایلا پا بنیرا باندے ارواگانے ناس دی لاسو چت کی چی دا والی ہو یویس پا بنیرا لالواگانے الوادا کرا ارواگان کمزے کینی خدا ہم سٹا ہو بس روح دو زائے دی یا علیین دے یا سجین دے لارو اب یا بنیرو تا نرس دا آغا قمقل دی لکہ ماتا یا رزی دا شب قدر شپاوا خلق خیراتو نہ کئی یا راگے ماتا ہوئی چی یراج کے پکانا بکارے مولی صاحب صدر کے زب بجلگر کے امام مال سارے مئیتا پیچھے حلوے آیا ہو سن تے انہاں دے منہ پھکے ہو سن نا تو انج کر کے ایک سیر گوشت لے کے تے انہوں خوب ٹماٹر تے سبز مرچیں وچ باگ دے بھن کے تے لیا کہ تیرے مردیاں دے منہ جڑے ہو سلو اگر اشتیا بے گالا ڈونگ گڈا کراؤ سار ماں نے تپوس کی جمولی سے براتی ہو گوشت کچھ اچھا ہے مال گوشت نو تا چھوڑ پیو تیرے نو منے خواب ہی دیکھا بڑا خوش آیا کہ یارا کتنے دنے سے میں حلوے کھانا منہ بڑا پھکا ہے آج تنے بڑی مہربانی دا قوم ترو سا پوری دام نہ دے پوئے نہ خزی پوری دیا نہ سڑی پوئی یو پادری سوالو کو پو یو مولا زتا سرلان دے اخ پی پاس وڑندوم او در تویم چه خدا اشتا که نیشتا تو گوره چه تیوه چه اشتا که نیشتا یو ترک سر زتانا طولا نشاو باسم کنه دا پا دی بازارونو که دا کم داسی داسی گردی کنه دا دا یو ترک دی و چه ترک شی پا دی وقت سوش وی نو دیو سمزا کم اکل بچیا کوک کوک ولی زی تالا دا سلی توب چل ندر زی ما ستاسو ایمان لیدل ہے نا دے سن پین سٹ پا بمبارے کی اوہ تو کدھر گیا ہے جی میں سواد گیا ہے کیوں اوہ چاٹیاں وستیاں چاٹیاں وستیاں بیڑا تباہ ہوئے جو غرم بوندے تے ساری دنیا نو تباہ کر ما تاسو پی جانم نا پا دے خبرہ پوئی گئی دوی سرے اس ٹیمپ دے چے قابل اعتراض تقریر کرنے سے کیس درج کر کے تفشیش شروع ہو گئی کس چیز دی تفصیل بجلی گھر ملا قابل اعتراض کر میں نے کری قابل اعتراض تقریر میں اکثر نہیں دی ہوئی وہ قابل اعتراض خبر کون نا وہ ڈاکٹر ہے ماں سارا گوڑا اچینی نشتا کونین استندا ہر سوکھ چراضی وہ ہم بے امر تپ کوناٹی کی لاس کے درد گئی قابل اعتراض ہو جائے ہم نا جو ڈاکٹر ہے پا ماں کا سوکھ اعتراض ہو گئی استندے والے دے سڑی تو دا وہ بے وقوفی بھائی پر ڈاکٹر سنگ اعتراض کے بیڑا دے گھر کے چاہ بستر نہ جوڑے گی نا زمونگ دا خزی کسا چے در توکڑا ایر لے چے بیر لے چے والا یا رضی خار تر اتلا مونگ کور تا نو پس پینا تانا باندی دا کسٹم والا و چیکنگو کدے خیال کری پا دی روڈو نو باندی دا پولیسم ولاڑی ہو کسٹم والا ہم ولاڑی ہو اسلا ولاڑی ہے تاسو تپتا دا ایر لے چے بیر لے چے لاوالا آری اچھے سوک پیزی اگی تدا سکی ماں اتا ہونے چے پیور چی کانون دے لاس کے واقع ناری خزم زان سارا کسٹمنی برتی کری دی خزی اس خوب مبارکم شا دا خزو پولس ہم دوری دی دا خزو پولس ماں وی چے کتاسو چرتا زڑے مڑے وی کا نا نو مرزا گڑے برتی کئی
ویشے زکا مرزا گنا خزا زڑا پکار دا الگا تجربہ کاری او زوانے با پسپائی توپ کے برتی کئی دا خزو پولس لوڑی نو دے کسٹم کی خزی وی آل آرائی تراو خاتے نو پا خلکو دا سلا سونوال چا سخور سرشتا نا دا نو دا زمون دا خپلا بودائی چا دا نو دیوی تاوی چا بچے دا نور چا دام کے لک پا مام یو چوف وکا آگے ورتا چا دا جوڑ میاگنا دا دم چای وی چا دا نور چا دام کے نو پا مام یو چوف وکا آ کسٹمنا پا خندا شوی دا لارائی نو منڈا کرے دا چا دا سا قمق لپا کے ناستا دا دستا ملک دے دستا وطن دا دا کوچیانو کار دے ایو کوچے بل کوچی تاوی چا پتے خان ورو را اگر چا اگر چا کعبا دے خدای بخلے وین اوس با ورطا ناس بی جمعه سخت یخنی وان سخت یخنی وانو دوی ورطا گرمی دا چا ورطا گرمی دا نو دوی دا خیال کرے چا جوڑ دا دا مرگ نرستو با پا قبر کم ور خوی نو زکا چا یخنی دا دے را چا پتے خان ورو را چا وی کعبا دے خدای بخلے وین اوس با ورطا ناس بی گرمی گی با اگر چا گرے دا ور بال تمی و دا غبی وقوف قوم دے بدبخت کم بخت چه دوی دا زیارت ڈالای سا مطلب دے دا زیارت عرص سا مطلب دے دل تا دا زمونگا یا زیارت تے دا غی کال کے چه عرص کی گی دا زمونگا دا بالا مانے دا لپنگانی کئی نویوش پای دا نکریز ہوئی او خزی راشی سیبت شمی ممی پا دا غی کے لگولی او ورشی و بابا تا رستو پا قبر پا دیخ پوبانی نکریزی و تپی وی دا دا بابا نکریزی او دا تاس او ما گوندے سنداغان ور سرائی خپا نشی ایو سره مونځ نه کولو خزه په زور راوستلو جمعات جمعات کې مچایو چې چلو نو چې کور ته لاړو خزه پسې کوتک راواغستو چې ما تا ته ویلي چې دا جمعات په ما راست نه دی او دا مونځ تندې مې ورته ایښی نه و چې مچایو خورم نو عزیزانو عرض مې دا و چې دا مونځونه وغیره زمونږ کې دي دا په مونږ راست نه دي ځکه د دې هغه بنیاد چې دی هغه مونږ پېژندلی نه دی یو سړی او تاشې کولو کرتے گئی ماں زلر کی ورکی گئی ورکشی پستر گمی بد لگی دد بیڑی گھر کا شچی داد جلسہ کرے تاش کئی چی تاش کئی نو غواگانی پردی پٹی تا ور روانی شوی نو دے تاش داشی کئی او یا خدای راوائیڑا یا خدای راوائیڑا یا خدای راوائیڑا یا خدای راوائیڑا نیو خان نوکر لے گلے دی کلی تا سکار پسی ا نوکر واپس را منڈی کی خان ورتے لا کار دیو کہ ویلی نا ویلی ولی ول دا کلی خدا سے ظالمان خلق کو چ پ خدا غوا گان سرولی ول ما وی چ خدا خبر چ پ ما بت سکی راش تختا نو من وای چ یا خدا امریکا تبا کی یا خدا امریکنیان من منبران کو کو یا کنے کو امریکنیان لو ووٹ ور کو امریکنیان لو حکومت ور کو کو یا کنے کو من با خدای پاک چه من پخت استم آتوائی پا ایمان چه زده سری پزه خر راوال مولور ور تا نگاه کم نا گناه دا خر دا کزما دا نو من چه خپل نگاه خر سر پخپل او ترو نو دا خر کار چه ده لطه وال نو بیا جاره ولی تا سر دا اسلام غم نشتا دا اسلام تو سنماغانی پدی سنی ماگانو کی بس پی گرزی که زمون نوجوان طبقه غیرتو کی او د سړی زامن شی چې نظم سنی مالا پدی سنی ماگانو کی بس پی غل کئی کنه بکی دا بلیت چی دی بلیت نن سباری او د سور بچه چی را پاسی دا بلیت دکانو باسی دیکھ دا دی بلیتو نو باندی با دا دا بلیت دنده با دا بلیت مالکان پا زانو مندی خو که دا قوم بچی اتفاقو کی چه نورزو ویڈیو گیم سرک تا بے خلق رو غرزی که دا قوم بچی ہوئی چه مونگ نورزو میوزک سنٹر راشی ٹول دا سوٹ مار زامن چه مین دی دورزی سوٹی تا پی پردائی جامعی وین دی دا آغا دا پلشت اولاد دی دا دا سور بچی دا دا سڑی زامن نی دا دا سوٹ مار زامن مازی گرز گورم پا بالا مانے کے یو وی سی آر پوگا کرے او یو ٹیلیویژن پوگا کرے چی ما تو گوری دا سی گندی چلو کی او من دا ویو تیری گی تولش پا موری پردیس وی دا موری تورا شڑای لنگ او دلور کاسی ری سمرا درنگ دے
دا د سټماري زامن ټوله شپه دا ګوري کدا د سټماري زامن قستو کی چې زمونږ مور سکه یو دا مونږ چکو دا میوزک سنټرې به ټولې تباشي کنه بشي آخر څه د سړي زامن خو تاسو هم شي کنه حکومت خدا سے خدای راستی کراولی چې درته اسلام راولی او دین راولی او مذہب آخو سوچ ام کوئی بس یو ٹکی اخیری واو رہی یو عاشق تچاوی چې بے قرار ہے ڈیر یو جی ڈیر بے قرار ہے ورتوی زڑگی لا ڈاڈ ور کا پخپلا مدام بسوک ڈاڈا کبھی وشتلی زڑونا زڑگی لا ڈاڈ ٹولو آئی تاسو دولو وای خپل خوځه وا خوار شي زړګی لا ډاډ ورکه پخپلا مدام بسوک ډاډ کوي وشتلې زړونه نو دا خپل ځان پخپلا ټیک کوي نه خدای راستي کا حکومت ټیک کوي نه خدای راستي کا مونږ ټیک کوي مونږ ځان لدر تدا سو پتاق کې ناسو چې کله به در کې غټ سنډا غزي مونږ هم در تک شروع کې تاپلار مرشی مال راشی استاد سمر کا پن لگی جتو ما سلوی گزا اس مان تپوس کا